د امریکا دفاع وزارت سرچېړونکي د دغه هیواد کانګرې ته په یوه تازه راپور کې ویلي چې له افغانستانه د امریکایي ځواکونو له وتلو وروسته د الوتکو، څرخکو، نظامي زغروال، ګاډو او وسلو په ګډون د 1.12 میلیارده ډالرو په ارزښت نظامي تجهیزات په دغه هیواد کې پاتې شوي دي. د دغو تجهیزاتو وضعیت مشخص نه دی او که دغه تجهیزات له ښې ساتنې او بیا رغونې پرته د امریکا د قراردادیانو لوري وکارول شي نو اغیزناکې به نه وي. د امریکا پوز په 2020 کال کې له دغه هیواده د وطنې پر مهال په افغانستان کې د امریکایي ځواکونو له لوري کابو ټول کاریدونکي اصلي نظامي تجهیزات له منځه یوړل. د دغه راپور په یوه برخه کې راغلي چې له دریو میاشتو راهیسې په افغانستان کې د داعش پر بریدونو کې 90% ډیرښت راغلی دی. اونا باید درست محافظت شود، نگهبانی درست شود، چرا که سرمایه مردم افغانستان است و به خاطر منافع کشور، منافع مردم افغانستان، آرامش، صلح و امنیت افغانستان به تصمیشون استفاده شد. بازرس وزارت دفاع پرسان میکنه و تجسس میکنه که سلاح های امریکا در افغانستان در کجا است. میپرسانم که بکنه که امریکا به خاطر چی به افغانستان آمده بود؟ مدت 20 سال بوده که افغانستان تیر کردن به خاطر کدام اهداف؟ لدی سره سم د افغانستان لپاره د روسیې ځانګړي استازي لیوی روسی رسنۍ سره په مرکه کې د امریکا له لوري افغانستان ته د ورکړل شویو نږدې 100 نظامي الوتکو او څرخکو د برخلیک او دا چې اوکراین ته ولیږدول شي او یا هم د اوکراین په جګړه کې وکارول شي اندېښنه ښودلې ده. تحویل دهی الیکوپترهایی که به ازبکستان و تاجکستان برده شده بعد از سقوط حکومت قبلی به اوکراین محتمل نیست. د امریکا د مرکزی قماندانۍ قماندان دوه میاشتې مخکې تاجکستان ته د خپل سفر په ترڅ کې ویلي وو چې یا د الوتکې به طالبانو ته ونسپارل شي او په وینا یې دا د طالبانو نه دي.